سرونه ماتېدا اکثر د کاڼو نتیجه وي که مقله په بخملو کې سرونه نه ماتېږي یا ته د باچا لوري او یا نوره څه قیصه ده د ګل په شو کولو خو لاسونه نه ماتېږي الزام د محبت که په سړي نه لګېدی د ډېرو بدنصیبو به تندي نه لګېدی او که زه د بعضې خلکو په چل ول باندې خبر وی په دغو به رانه نیمه زندګي نه لګېدی د دې وطن په ښکلو کې که یو خاصیت نه وی تهمت به د وطنه په سپرلي نه لګېدی ملنګه داسې مو وایه زه داسې سړی نه یم که وخت چېرته مجبوره کړې ځواني به در نظار کړم پښتون یم او پښتونه په پښتو باندې پوهېږم قسم دی چې دا خپله زندګي به در نظار کړم د ژوند نه بغاوت وکړي غیرت چې سړی وکړي تباه شي د بېننګو محبت چې سړی وکړي د زړه چا لره ورکړي او په نیمه لار دې پرېږدي بیخي لکه د کاڼو عبادت چې سړی وکړي پښتانه یو موږ پې دومره مین نه یو خو ښکلا دې خدای باده لري یاره زموږ زړونه پې دانه دانه راټول کړي ستا خندا دې خدای باده لري یاره دا منم چې زه د یو څادر مالک یم خو دنیا دې خدای باده لري یاره ملګرو زما د طرفه او زما د ټولو ملګرو د طرفه د نړۍ ټولو مسلمانانو ته او د وطن ټولو پښتنو ته د واړه اختر مبارکي الله دې زموږ او ستاسو په ژوند کې دا خوشحالۍ بار بار راولي په دې کلي مې هسې سترګې ښې لګي ملګرو که هر څه وي په دې کلي کې شپه به کول غواړي په بعضې ټکو مې سر خلاص شو خو جانانه د بعضې ټکو ترجمه به کول غواړي د نرمې ژبې خلک دي خو زړونه پکې سخت دي پیسه سیر محبت دی خو شرطونه پکې سخت دي او په خپل وطن کې څه کوه پردی وطن دې ورک شي پیسې پکې بلا دي خو کارونه پکې سخت دي زړه د جوړولو چل د لږو خلکو زده وي د زړه د ماتولو چل خو هر چاله ورځي درنې خبرې ګرانې وي د دروند سړي په مخ کې کمبخته د کنځلو چل خو هر چاله ورځي